ملګرو دغه ویډیو خامخا د سره وګورئ. دا یو انګریز په خپل انګریزي کې وایي چې ما اسلام ولې قبول کړو، ما اسلام ولې قبول کړو. دا وایي چې کله زه په ټور باندې لاړم په شکر باندې ترکیه ته، ما په یو کلي کې ویډیو جوړوله چې موږ ښه لرې ولاړو نو پر موږ باندې مازدیګر سو، را باندې ماښام سو. چې کله موږ واپس خپل هوټل ته راتلل، ما د یو کس نه پوښتنه وکړه چې د هوټل اډرس راته وښایه، کومه لار ځي د هوټل ته. هغه ماته ویل چې تاسو چې کله اوس واپسې ځئ هوټل ته، دغه لاره ډیره خطرناکه ده، ځنګل دی او تاسو واپس نسئ تللی خپل هوټل ته ځکه چې هغه ډیر لرې دی. تاسو نن شپه زموږ سره په کور کې تېره کړئ، سبا به په وخت کې ولاړ شئ. ده ویل صحیح ده. چې کله موږ وایي د ده کور ته ورغلو او د ده په کور کې یوه کوټه وه، یوه کمره وه. نو کله چې ده موږ ته د ماښام ډوډۍ او خوراک راکړل نو موږ ته یې وویل چې تاسې په دې کوټه کې بیده سئ. موږ ته یې بسترې راوارې کړې او خپله د ده یو 3 زامن وو، یوه یې زنانه وه، یوه یې بوډۍ مور وله. دوی د کمرې نه ووتل، موږ په دې کوټه کې چې دی هغه بیده سو. سهار چې کله زه راپورته سولم، ما د کور نه بهر وکتل چې دغه فیملي، دغه سړی، دغه زنانه، د ده اولادونه، د ده مور هغه ویښته پراته ول، په یخ کې کپېدل، ویښته پراته ول او دوی موږ ته په دې خونه کې، په دې کمره کې چې دی هغه ځای را راکړي، یعنې خپله ویښته بیده شول، موږ ته یې ځای په خپله کوټه کې را راکړي. سبحان الله. وایي ما د دې کس څخه پوښتنه وکړه چې تاسې دومره تکلیف ولې وکړئ اخر زموږ د وجې، څه وجه وه؟ هغه راته وویل چې زموږ اسلام دا اجازه موږ ته نه راکوي چې موږ د میلمه احترام ونه کړو. اسلام دا حکم کوي چې تاسې د میلمه احترام وکړئ، قدر یې وکړئ، عزت یې وکړئ. ما ورته دا سره کوم ښایسته دین دی، ته دې باره کې نور هم معلومات ما ته راکړه. هغه راته ویل چې لاسه لایبرري ته قرآن ووایه، قرآن سټډي کړه، د اسلامي تعلیمات ووایه، هغه سټډي کړه، تاسو ته به خپله د اسلام معلومات چې دي هغه تاسو ته حاصل شي. دوی وایي چې کله بیا ما قرآن راواخیستی، قرآن مې مطالعه کوي، هغه مې سټډي کوي چې ومې کتل نو الله رب العزت زما زړه د اسلام لپاره هغه خلاص کوي او ما فورا خپل کور والا د ټول اولادونه مې دې سره ټول چې دی هغه مې اسلام قبول کړ او اسلام مې راوړ. نو اسلام هغه د ښایستو اخلاقو نوم دی، اسلام هغه د ښایسته عمل نوم دی. چې کله ښایسته اخلاق ولرئ، ښایسته عمل وکړئ، ستا د ښایسته اخلاق په وجه باندې، ستا د ښایسته اعمال په وجه باندې به الله رب العزت ستا د اخلاق په وجه باندې نور خلک ته هم د اسلام هدایت وکړي، د ښو لارې هدایت وکړي. نو دا ویډیو د ثواب په خاطر باندې ضرور مخکې سره شیر کړئ.